السلام علیکم. د خیبر پختونخوا دغه طلبه طالبات دپاره اهم خبر چې چا میډیکل کالجونو ته اپلای کړی ده د KMU په ذریعه باندې، او دغه شان د اکسپارټا او د بلوچستان د طلبه چې کوم HEC سکالرشپ ټیسټ شوی دی، نو هغې باره کې اهم خبر دی. او دا غینه علاوه په ټول پاکستان کې د MBBS او BDS داخلو لپاره د طلبه او طالبات د FSC کم مارس شاملول به پکاري الیکټیو کنه فل، په هغې باندې هم یو اهم خبر راغلی دی. ویډیو کې دا ټول خبرونه تاسو سره شیر کوم. لومړی پکې یو ډیر اهم خبر دا راغلی چې اسلام آباد های کورټ آرډر جاری کړی دی، او په هغې کې هغې ویلي دي چې د 2022 کم انډیکیټ ټیسټ په پاکستان کې کار صوبه کې شوی دی، نو په هغې ټیسټ په بنیاد باندې به سږ کال 2023 کې هم طلباو لا داخلې ورکولی شي که چېرې هغې د هغې ټیسټ په ذریعه باندې اپلای کړي میډیکل کالجونو ته. دا یو عجیبه خبر داسې وخت کې راغی چې پاکستان کې څومره ایډمیټنګ یونیورسټیز دي، سیوا د سن ډو یونیورسټي اگر چې هغې هم فارم جمع کړي دي آنلاین، نور ټول یونیورسټو آنلاین فارم جمع کړي دي د سرکاري کالجونو MBBS PDS داخلو لپاره. صرف پرایویټ کالجونو داخلی بعضی صوبو کې شروع دي آنلاین، او په داسې وخت کې د اسلام آباد های کورټ دا خبر راغی چې کومو ماشومانو تیر کال 2022 کې کم امډیکیټ ټیسټ ورکړی وو، که هغه خیبر پختونخوا کې وو، که هغه په پنجاب کې دی، که سندھ کې، بلوچستان کې دی، کشمیر کې دی، که گلګت بلتستان کې دی، یعنی هر ځای چې دی، که چا اسلام آباد کې ورکړی وو، دای په ریزلټ کارډ باندې 2023 لیکلی شوی، او د دې وجه نه د ډېر وخت نه طلبه هغوی بار بار د PMDC نه دا مطالبه کوله چې چونکې په دې باندې تاسو لیکلي دي 2023 او دا شان هغه ټیم چې کوم حکومت و ډیم حکومت راغلی، نو هغې هم دې خبرې له زور ورکړی چې دا ټیسټ پر دوو کارو لپاره ویلی دي. لیکن څه کال او PMDC او ایډمیټنګ یونیورسټي ټولو د دې نه انکار وکړ، او هغې سټوډنټ ته صفا ووی چې مونږ د 2022 په انډیکیټ ریزلټ باندې بالکل تاسو له ایډمیشن به نه درکو. د هغې خلاف څه طلبه او طالبات تلي وو اسلام آباد های کورټ ته، او هغه کیس ډیسایډ شو د طلباو په حق کې. اسلام آباد های کورټ allowed to consider the indicate 2022 score as well. اسلام آباد های کورٹ دا اجازت ورک، بلکہ دا آرڈر جاری کو چې د 2022 انڈیکیٹ ریزلٹ سکور چې کم دے هغه به هم کنسیڈر کوری شي سکال داخلو دا پارا. لیکن دا سے وقت کے دا خبر راغی چې اوس د ایڈمیٹنگ یونیورسٹو دا پارا بل مسئلہ جوڑا شوا. هر یو یونیورسٹی کې خپل هم څه مسلې دي، لکه سندھ کې چې دی نو هغې کې هو سندھ های کورټ کې دی هغه کیس د پیپر لیک خلاف، او سندھ های کورټ د هغې ایڈمیشن پراسیس هم ودرولی دی. خیبر پختونخوا کې د فل مارس او د الیکټیو مارس د دې مسله شروع ده، دا یې خلاف هم سټوډنټان ویلي چې مونږ به پېښور های کورټ ته کیس وړو کې دي شي چا پکې وړي ومي، او تر اوسه د هغې باره کې څه تازه ترین خبر لا نه دی راغلی چې څنګه راشي یا به تاسو سره شیر شي. او په پنجاب کې هم دا مسله را د فل او د الیکټیو، هلته کې هم یو خبر اوس به زه تاسو سره لږ ساعت پس شیر کړم چې هلته هم دا مسله را چې FSC فل مارکس کنه الیکټیو مارکس به حسابیږي. په بلوچستان کې خپلې مسلې دي، نو هغه آلریډي ایډمیټنګ یونیورسټي د مسلو شکار دي. د پاسه پې د اسلام آباد های کورټ دا حکم راغی
چې 2022 کم طلبه طالبات دي او غي پاغي ریزلټ کارت باندې داخله کول غواړي نو غي ته به اجازه تي اوس چې دی بیا پورتل کولای وي چې بغیر د دین کیږي نه نو بیا به اپلای کیږي نو دا کم لیستونه چې جاری شوی دي نو دا بیا ډیسټرب کیږي دې کې به ډېر سټوډنټان داسې چې هغوی به اوس په میرټ لیست کې راځي یا پروویژنل کې او چې هغوی به ته راننوځي ځکه چې تېر کال داسې طلبه شته چې د هغوی مارکس د 180 نه برابره دي نو چې کم 180 نه بره دي او هغوی به سره امپروومنټ هم کړي فیسي کې نو ضروري خبره ده هغوی به میرټ ته ننوځي او ډېر سټوډنټان چې اوس په میرټ کې دي هغوی به د میرټ نه راوځي نو دا مسله پکې هم جوړه شوه او د دې وجې نه اوس ګورو که نه چې پی ایم ډی سي څه ریسپاند ورکړي دې باره کې او دغه شان چې کوم ایډمیټنګ یونیورسټیز دي یو ایچ ایس دی کې ایم یو ده ډو یونیورسټی ده بولان یونیورسټی ده د بلوچستان او شهید ذوالفقار علی بھٹو میډیکل یونیورسټی اسلام آباد ګورو چې دی اوس سبا کې ځکه چې د عدالتي فیصله رااله نو دا یې خلاف خو دی کولی نه شي بیا به توهین عدالت کیس پرې جوړیږي نو چې ایډمیشن پراسس کم شروع دی په هغې باندې به د دې فیصلې ساس وي فی الحال هغې باره کې سویلې نه شو او انشاءالله چې د هغې باره کې څومره تازه ترین خبرونه راشي نو زه به تاسو ټول بر وخت د هغې نه خبر کړم دا پکې یو ډېر څه داسې عجیبه غونته مسله مخې ته راغله بله بل ډېر زیات مشکلات چې دي هغه یو ایچ ایس ته دي یونیورسټي آف هیلتھ ساینسز لاهور پنجاب سټوډنټانو د هغې باقاعده داخلې هغې کړي دي او هغې باقاعده فیسونه هم جمع کړي دي فرسټ میرټ لیست په بنیاد باندې نو د پاسه پرې د عدالت چې دا فیصله راغله نو هغې کې اوس کوم سټوډنټان چې ایډمیټ دي نو خو هغې ستړي نه شي نو چې هغوی به اوس سکي د دې فیصلې په رڼا کې او زما په خیال هغوی خو به فی الحال سیکنډ لیست یا تھرډ لیست بالکل نه جاری کړي ځکه که سیټونه خالي پاتې شوي نو په هغې باندې به هغوی هغه سټوډنټان بیا ایډمیټ کړي چې کم 2022 کې ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ ورکڑے ہو ابھی وہ سپلائی ہو کے ابھی پا میرٹ کے راضی نبیا باغی لا داخلے ور کی ہو چ کم داخل شوی دی او فرس کا داغی نہ پکے خ میرٹ والا ران دا 2022 تے ایم ڈی کیٹ پر ریزلٹ باندھے نو چ ائے سر و بیا سکے گی نو دا مشکلات او فی الحال ٹوری نو سوٹ دی ہو خاص کر یو ایچ ایس ته ډېره مسله ده ځکه چې هغوی باقاعده فیسونه چې دی هغه اخیستي دي دارنګې نمس یونیورسټي چې ده نو هغې هم داخلې کړي دي نو لږ پیچیده مسله ده او الله پاک دې خیر کړي چې اوس وړاندې څه کیږي نو د هغې په انتظار یو چې صلاح عمل ولا ایډمیټنګ یونیورسټیز جوړ کړي او پی ایم ڈی سی نو هغه به انشاءالله د تاسو سره بیا شیر کما چې څه فیصله وشوا او چې کوم ایډمیټ دی دا هغوی به څه کیږي چې کوم په لیست کې راتلل اوس د لیست نه وځي نو هغوی به څه چل کیږي نو دا خبرې به وخت په وخت باندې انشاءالله ډسکس کوو یو بل سره